سلامونه ټولو پښتون قام ځوانانو ته. څو مهمې خبرې زه لیکل خو تاسو ته کوم، خو دا څه خبرې چې هغه د ویډیو د لارې بهتره چې وشي ټول نه لومبی. خو زه درته دا خبره کوم چې زما دا نن خبرې چې کوم دي، د پښتون ژغورنې غورځنګ د بیانیې سره څه تعلق نشته. دی د چې کومه جرګې په حواله سره زه خبرې کول غواړم، نو هغه به د پښتون ژغورنې غورځنګ مشران یا پی ټی ایم چې کوم دی، هغوی به بیانیه مختص کوي، د بیان جاری کوي، که جاری کوي یا نه جاری کوي د پښتون ژغورنې غورځنګ د مشرانو خوښه ده. او زه به در سره خپله چې کوم دی خپل نظر در سره وړاندې کوم چې زه یې څه سوچ کوم. نو خبره داسې ده چې کال 2018 کې نومبر میاشت وه، مونږ په دې مومند ایجنسۍ کې په یکه غونډ کې د یو پرلت اعلان کړی و د دې وحشت او د ظلمونو خلاف. نو هغه احتجاج او پرلت ټولې هلې ځلې زما په لاس کې وي، نو منډې ترړې هم پکې زما ډېرې وي. نو په کومه ورځ چې پرلت و، غالباً 14 کو 18 نومبر و، هغه ورځ د بده مرغه باران شو، یخنۍ هم وه. نو سهار وختي په تیاره کې په باران کې زه د کوره وتم، نو زما یو مشر ما ته وویل چې لکه څه کوې. ما ورته وویل چې زما پرلت دی. نو ما ته وویل چې مړه دا څه لیونۍ شوی، ځان د لیونۍ جوړ کړی دی، د یخنۍ ته وګوره، د باران ته وګوره. ما ورته وویل چې مشره، که په خپله ځوانۍ کې تاسو ځانونه لیونۍ کړی وای، نو نن به مونږ په دې بارانونو کې او په دې یخنۍ کې نه لیونۍ کېدلی. او که نن مونږ ځانونه دې بارانونو او طوفانونو ته ټینګ نه کوو، ځانونه هم لیونۍ نه کړو، نو زموږ را روان نسلونه به لیونۍ کېږي. نو ښه به دا وي چې مونږ دا ځانونه لیونۍ کړو، د را روان نسلونه په امان کې کړو، را روان نسلونو ته یو ښه ورځ او ښه ژوند او د سکون ژوند ورکړو، چې زمونږ د را روان نسلونه په لیونتوب مجبور نه شي. زمونږ چې کوم د کام څه تیر کړي دي، نو او څه پرې را روان دي، نو د دې دپاره د یو نسل قرباني خو لازم وه. نو په کار ده چې دا قرباني مونږ ورکړو، چې دا را روان نسلونه هم محفوظ شي، نور نسلونه قربانۍ ته ایثار نه کړو. نو ابل ورځ خبرې هغه اهمیت دغه لرازم هم ځای لرازمه چې یو ځای جرګه وشوه، لویه جرګه په وزیرستان کې. د غنی خان بابا یو خسته شعر راته را یاد شو، چې شمله هغلته شمله وي چې په نر باندې وي، لکه اوس په هر کدو جگیږي، اوس په هرې جړه خوریږي. نو غنی خان بابا دا شعر چې کوم دی، د نن ورځې دپاره ویلی و چې دلته یو جرګه وشوه، نو هغې کې څه مشران وو کوم چې اصل کې چړي دي، مشران نه دي چړي دي، دا د حکومت او د سرکار وظیفه خواره دي. وظیفه خوارو ته خو زه هم چړي ویم، نو دا ملکانه نه دي، دا چړي دي. بخښنې سره زه د مدرسې طالبانو ته ډېر احترام لرم، خو او غواړم چې دا چړې ټکې د دې مدرسې د طالبانو نه هم لرې شي، ځکه چې د مدرسې طالبانو ته د مدرسې په وجه چڼې نه ویلې کېږي، بلکې دا د کور په کور د وظیفه راغونډولو په وجه ورته چڼې ویلې کېږي. او دا هم په کام کې یو ډېره لویه بدقسمتي ده چې یو کام چې کوم دی، هغه په خود اعتمادۍ باندې، په کانفیډنس باندې او په خودداری باندې جوړېږي. خو چې کله دلته زموږ ماشوم ته په ورکوټوالي باندې کاسه ورکړی شي، ورته وایي چې شا په کور په کور وګرځو، خیرات راغون شه، نو د هغوی هغه د خودداری خو مغلته کې کیسه ختمه شي. نو غواړم چې د طالبانو د تا نامې نه هم دا چڼې ټکې لرې شي. خو دلته زه د مالکانانو دپاره دا ټکې چڼې استعمالومه، ځکه چې دا د حکومت وظیفه خواره دي، د حکومتونو نه وظیفې اخلي او بیا خپل کام پرې خرڅوي د دغه وظیفو په بدل کې. نو خبره دا کوله چې دې مشرانو دا چې کوم چڼې دي، دا وظیفه خواره، دا چې کومه جرګه یې کړې ده او جرګه کې وایي چې دا زموږ ملک دی او زموږ حکومت دی، دې خلکو سره پورې د کام دپاره څه کړي دي؟ دوی بوډاګان شول، ګیرې سپینې شولې، خو دوی تر اوسه پورې دا کام راغونډ نه کړی شو. دا کام چې کوم دی، دا د دې وطن ځوانانو، 25 کلن، 30 کلن، 30 کلن ځوانانو راغونډ کړ. دوی ګیرې سپینې کړې، خو دا کام یې راغونډ نه کړ. دې دا کام څومره ذلیله شو، بېدره شو، څه څه پکې ونه شو. زموږ دا د کام ځوانان چې کوم دی، هغه بهر مزدورو باندې مجبوره شو، په وطن کې دننه مړه کېږي، بهر په غلامۍ کې ذلیله کېږي، په وطن کې غربت دی، ضلالت دی، بېعزتي ده. خو دوی اوسه پورې په دغه باندې هېڅ څه ونه کړ، هېڅ راغونډ پې نه شو. خو چې د کام او د وطن او د حق خبره کېږي، نو په هغې باندې دوی راغونډېږي.
او دوی وای چې نه د زموږ حکومت دی د زموږ ملک دی په سیدی خبر او نکړې شي زه مهمه خبره دا چې دا مشران چې دا د چنی چې کله راغونډیږي دی د جرګه چې کله کوي نو دوی په څه بنیاد جرګه کوي دوی د اوسنی د زمانې د تقاضونو خبر څه دی زه تاسو ته په دعوی سره ویلی شم چې دا مشران نه خو د خپلواکۍ نه خبر دي نه د کامی اقتصاد او د مارکیټ د اصولو نه خبر دي نه د وسایلو د اختیار نه خبر دي نه د کام د بنیادی نظریاتو د اهمیت نه خبر دي دوی صرف په دې خبر دي چې بس د جغرافیا کې راغون کړو چې په هر حال کې یو بس په دې کې به یو نو دا د کام د حق او د کام د بقا دا خو نه دی دوی د یو شیز نه دی خبر هغه یو پکې وای چې زه دلته باجوړی نه منم زه دلته د میران شاه مسجد نه منم نو دغه مشر ته زه وایم چې ستا سره په دې وانه کې نږدې دلته لاهورې پروت دی د ګجراوالی سړی پروت دی هغه ته خو تا دا ونه ویل بلکې د هغه په سر تر اوچت شوی خپل باجوړي ته وایي چې زه تا نه منم خپل میران شاه مسجد ته وایي چې زه تا نه منم هغه لاهوري او ګجراوالی والی ته ده ونه ویل چې زه په وانه کې تا نه منم دلته به زما د وانه اختیاري زما د وانه واک پي نو د دې خبرې نه هم باید چې تاسو ټول ته د دې سوچ معلوم شي چې دا څومره کمزوره یو څومره یو غلیظ سوچ لري چې خپل باجوړي ته وایي چې زه تا نه منم خپل میران شاه مسجد ته وایي چې زه تا نه منم خو په کوڅه کې لاهورې پروت دی ګجراوالی والا پروت دی فیصل آباد والا پروت دی هغه ته دا نه شي ویلی چې زه تا نه منم هغه ته سترګې نه شي پورته کولی نو باید چې په دې نقطه باندې سوچ وشي که نه چې هغه لاهورې ستاسو دی هغه فیصل آباد والا ستاسو دی هغه ګجراوالی والا ستاسو دی چې دا هغه منې خو ته باجوړي ته وایي چې زه تا نه منم ته میران شاه مسجد ته وایي چې زه تا نه منم دا خلک پیژندل دي دا خلک رابربنډول دي دې خلکو مدام دا کام چې کوم دی اغیارو ته ورسپارلی دی د لږ یو څو ټکو وظیفو دپاره د خپلې یو څوکۍ دپاره دوی دا کام چې کوم دی د اغیارو ته ورسپارلی دی دا د بارام خان پیروکار دي دا د غدارانو پیروکار دي چا چې په هر سامراج کې خپل کام چې کوم دی په سامراجونو ورخرڅ کړی دی دا د هغه خلکو پیروکار دي چې د انګریز په دور کې به د فقیرپی او د حاجي صاحب ترنګزی خلاف د انګریزو د فوج د مخه جنګېده دا خلکو پیروکار دي چې د مغلو د طرفه به د خپل خوشحال خان خټک خلاف جنګېده نو د دې خلکو باید چې مخه ونیوی شي خو زما چې کوم دی اصل پیغام چې کوم دی هغه زما د دې وطن ځوان کل ته دی دا خلک چې کوم دي دا د دې کام پرون دی تاسو د دې کام سبا یې نو تاسو به فیصله کوئ چې دا کام به سبا څنګه وي او په کوم طرف به ځي د دې خلکو چې څومره عقل او څومره شعور و د هغې په حساب سره دوی خپل کام سره پرون چې څه کړي دي هغه وکړه تاسو به اوس د خپل عقل او د خپل شعور په مطابق د دې کام د را روان سبا فیصله کوئ پرون چې دې کام سره څه شوي دي هغې کې ستاسو ګناه نشته دی ځکه چې هغه ستاسو په وس کې نه و خو سبا چې دې کام سره څه کېږي هغې کې به ستاسو که دې کام سره ښه وشو ستاسو صفت پي که دې کام سره ښه ونه شو بد وشو ستاسو به ګناه وي ځکه چې دې کام سبا ستاسو په لاس کې دی نو باید چې دې مشرانو پسې پروا ونه کوي او د دې کام دا فیصلې چې کوم دی خپل لاس کې واخلئ دوی پس دا مشران هېڅ د چڼې چې کوم دی دا شملور دا هېڅ اهمیت نه لري د دې کام را روان وخت چې کوم دی هغه ستاسو په لاس کې دی د دې کام فیصلې به را روان وخت کې تاسو کوئ لهذا تاسو خپل ځان با شعوره کوئ خپل ځان کې سیاسي شعور راولئ کامی شعور راولئ د دې عرص نه ځان خبر کوئ چې څوک مو دښمن دی څوک مو ملګری دی څوک مو خپل دی څوک مو پردی دی د دې عرص نه چې کله تاسو ځان خبر کوئ او تاسو سبا مشران شئ نو تاسو به د دې کام دپاره سمې فیصلې کولی شئ او انشاءالله چې کله د دې کام ځوان د عرص نه خبر شي او د دې کام ځوان چې کله سبا مشر شي نو زه دا یقین سره ویلی شم چې بیا به هم په دغه میدان کې هم په دغه جرګه کې هم دغه شملور ځوانان چې کله مشران شي هم دا شملې به په سر وي او دا به وایي چې زه دلته خپل باجوړی راولم زه دلته خپل د میران شاه مسجد راولم خو زه دلته لاهورې او فیصل آبادی او ګجراوالی والا نه منم انشاءالله دا خبرې به کېږي دې مشرانو پسې غوږ موړی دا هېڅ حیثیت نه لري نن لس کاله پس په دې کې یوم نه وي شل کاله پس په دې کې یوم نه وي انشاءالله چې را روان وخت ستاسو دی را روان وخت فیصلې ستاسو په لاس کې دي تاسو چمتو اوسئ تاسو بیدار اوسئ تاسو سیاسي شعور او د کام د عرص نه د ستونزو نه او د کام د وسایلو او د هغوی حل نه او د مسایلو نه ځان خبر کړئ انشاءالله چې را روان وخت مو روښانه دی ډېره مننه.